افغانستان وطن ایزم جانان وطن هر سیم استاش کلی دا خاور دا افغان وطن پر تا ازمائیل قوتنا تل جهان زندباد لتاشم لوگیتا نشم قربان زندباد لتاشم لوگیتا نشم قربان گران افغانستان وطن یہ زما جانان وطن ستاس مگے گرمی کے سر را ٹول سے بھی آس دا یو هدف دا یو مقصد لپاره اما صد خو هغه دی معلوم دی چې د امارت اسلامي له خوا څخه د اسلحو هغې سلاوې چې د زاړه نظامه څخه پاته شوي دي او خلکو ولیدي کورو ته یا مجاهدینو سره د امانت په توګه پرتې دي نو چې دغه سلاوې داغه د تسپیلی کمیسون مسئولینو ته ور وسپاري نو به دا ډېره ښه خبره وي او مجاهدین به هم د دې څخه خلاص وي چې د هر چا دروازه ورټکوي یا د یو چا دروازې ته ورځي نو د ټولو مشرانو مجاهدینو او د کلیوالو څخه مداخله ده چې دا سلا راوړي د مجاهدینو ته گرد میرویس خان و عبدالی او اکبر خان اسلامی مشرتابا او رئیس الوزراء او دغا پولو دو وزارتونو دو مسؤولینو لخوا دی مشرتابا فرمان او همدغرا دی وزارتونو دی مکتبونو پا اساس باندې په هر ولایت کې د اصلحې ټولونې یو کمیسن ایجاد شوی ده په هغې کې د ملي دفاع وزارت د خالد بن ولید پورې اردو مسؤول هم وجود لري د ننګرهار ولایت مقام د هغې لخوا نه هم یو نماینده سته ده د امنیې قمندانۍ د ننګرهار نه هم په هغې کې یو نماینده سته ده او د استخباراتو د ریاست د ننګرهار نه هم پرتا ازمائیلی قوتنا ټول جهان زندباد لتا شم لوگیتا نشم قربان زندباد لتا شم لوگیتا نشم قربان گرمو دای هیواد کندهار کفر کړلو مات کندهار نیمروز هم اسکند مینې په شا ظلمو شاد دی تخار زړمو د هیواد کندهار کفر کړلو مات کندهار نیمروز هم اسکند د اصلحې ټولونې کمیسون جوړ شوی ده په هر ولایت کې د وزارت دفاع یو استازی او همدغه راز د نوموړي ولایت یو نماینده د امنیې قمندانۍ یو نماینده او د استخباراتو د ریاست یو نماینده دغه څلور ارګانونو په شریکه د مشرتابه د حکم په اساس د اصلحې ټولونې دغه پروسه روانه کړې ده گران افغانستان وطن ای زما جانان وطن هر سیم استاش کلی دا خاور دا افغان وطن پر تا ازمائیلی قوتنا ټول جهان